د وایس اف امریکا ډیو ریډیو او ټي وي قدرمندو او ریدونکو لیدونکو دا وخت ما سره د باجوړ ایجنسی دوانه ام ان ای ګان او د باجوړ ایجنسی سینیټر سره بولار دي د دې سره به خبرې کوو چې کوم د قدرتي اپات راغلي په باجوړ ایجنسی باندې د دې په اړه باندې دیو ننتلیو په مختلف علاقو کې ویزټس کړی دي دغه چې کوم نقصانونه شوي دي دغه کتل دي چې څومره نقصان د خلکو شوي دي نن هم داسې اطلاعات دي چې عدالت دغه زلزلې د وجه نه سکون دره پریوتی دي په دې کې دوه ماشومان هم لري ما سره ام ان ای شابودین خان ولار دي د سره خبر کو مشر درته چې تاسو د مختلفو علاقو ویزټس نو دا سونو نقصان شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم دا نقصان خو دومره شوی دی چې هغه زمونږ د انالیسس نه ډیر زیات شوی دی هغه هغه وجه دا و چې زمونږ د خیالو چې مړی خو ډیر زیات شوی دی د دوشتو کسان زیات مړی دی دغه سي زخمیان هم زیات دي خو زمونږ د خیالو چې نقصان به کم شوی خو چې مونږ کله په کلو باندې وګرځیدو تاسو یقین وکړئ دس یو کلی دس یو کور نه پاتې شوی چې په هغه کلی یا کور کې د اوسېدو قابل یو دو درې کوټې پاتې شوی او الله دې نه کړي که چېرته باران شي بیا یا چېرته شاک شاک شي زما په خیال باندې په باجوړ کې به دا څه چې ولاړ لي دا 20% یا 30% کورونه ولاړ لي دا به الله دې نه کړي دا به په ځمکه پراته وي د هغې دپاره مونږ دا سټریټجي جوړه کړې ده چې دا اډیشنل پی ای سره چې څوک څه امداد کوي هغه به راځي د اډیشنل پی ای به سره به هغه خپل هغه جمع کوي چې څه کوم ایډ دی او هغه به د خپل ایډ ښه کلسټر کلیئر تپوس هم شي کولی چې زما ایډ اډیشنل پی ای سیف چېرته استعمال کو نو د دې لپاره مونږ د اډیشنل پی ای سیف سره دغه کړی چې د هغه دفتر ته به چې څوک راځي هغه د خپل سامان تپوس هم شي کولی د خپل کومک یې کړی دی او د اډیشنل پی ای په تھرو باندې به دا سامان دغه کمیټي به ریکمینډ کوي او هغه به بیځي تقسیمیږي به ځکه چې مونږ ته بیا د ذمہ دارو پته چې ذمہ دار شو ډیر مننه مونږ سره د خلقه ان 43 ایم ان ای محترم حاجی بسم الله خان سے بولار دے حاجی صاحب کرا تو چہرہ سمرا نقصان شوی تاسو او قتل سب اوسه حالات په خپل باندې تل مامندو کې ډیر کول کې وګر دې دل ما په خپل سترګ باندې ولیدل دلته ډیر نقصان شوی دی دلته ډیر امداد پکار دی دلته دې ته اوس فی الحال ټینډونو ضرورت دی د خوراک ضرورت دی د کمبل او بسترو ضرورت دی چې دا ورته په وخت وخت باندې ورسیږي او هر چاته بل درته چې تاسو غوښتنه کړې په تچ دې سره سو شي د خلکو سره اوس زه دا غوښتنه کړې ده چې دې ته اول د بسترو د ټینډونو د خوراک د دیشینو شو د دین وروسته چې دا کم کورونا وران شوی دی نقصان یې کړی دی دا موږ په خپل ولې دل دا دغه نه بار خبره ده دلته نه لیدل ډیر فرق ما لیدل دي په خپل باندې قدرمند اوریدونکو لیدونکو تاسو د حاجی صاحب بسم الله خان خبر اوریدل چې را سمن نقصان شوی د موسره د باجوړ جنسي سېنېټر محترم هدایت الله خان صاحب ولر د دې سره خبرې کو قدرمند اوریدل چې را سمره نقصان شوی باجوړ جنسي ته اوس کول پکار دي خلکو لپاره منګه دا غواړو چې څنګه په نور پاکستان کې د مړو ته او زخمیانو ته کم امداد ملاويږي منګه دا خیال لري چې منګه له دا غینم خپې کې حکومت اعلان کړي ځکه چې دا یو سپیشل علاقه ده د دې د خاورې یو سپیشل اهمیت ده نو دغه شانتي د دې د عوامو یو سپیشل اهمیت پکار دی چې بل ځای کې د شپږ لکو اعلان کیږي پکار دی چې زما عوام له د 12 لکو روپو اعلان وشي سفر کپرس کو د سب بار کوي منګه چې دا پریس کانفرنس کم کو دا په دې بار کې او چې مختلف میډیا کې یا مختلف محکمو یو رپورت ورکړو چې 300 کورونه خراب شوي دي خو دا اوسه پورې چې کم اندازې او رپورټونه د غینیشل روان دي نو 25-30000 ته 25-30000 ته کورونه خراب شوي ورسېدل نو منګه په دې د دې د کلیرنس لپاره دا منګه دا پریس کانفرنس وکړو چې دنیا ته د اواز لاړ شي چې موږ 300 نه دي دا تقریبا 15000 نه وخت لده 2000 پورې کورونه وران دي او دا په کار چې په درې کټګوري کې په دیتا معاوضه ملاو شي د کورونه د جوړېدو ډیر مهرباني مو سره خبرو قدرمن دوردون کوریدون کو تاسو د محترم شابودین خان محترم حاجی بسم الله خان صاحب کم چې دوان ایمیګان دي د باجوړ ایجنسی او دغه شان تاسو د سېنېټر هدایت الله صاحب خبر اوریدلې چې رسوم د نقصان شوی باجوړ ایجنسی د بار او دی س کول غواړي د باجوړ ایجنسی د ولست لپاره درې ونه راغلي دي باجوړ ایجنسی ته د چکم خیالات واغین تاسو خبر کو عرفان الله جان وایس اپ امریکا ډیو ریډیو او ټي وی باجوړ ایجنسی